شدیده تلاش ضروری تو تلاش شونی زا ریڈی اکشن اکشن زا خانده زا لاس تو ورجا آ دی چپاتا لاس کیرا آ روزا دیتے اوکا تل آواز اوکا زا آواز اوکا شاولی سنگه چلی ہے سالشا ہاں دا سے کار دے غزبی کو میرے ڈاکٹر لب بوتلو اگر ڈاکٹر ما تیار دا سے خبر اور چیز میں دار ډیر زیات خپا کو او دا سے کار دے یار تا زوبانه خو ډیر غټه سخته تی وی اکشن انیا ترورا الله دې تا ډیر خوشاله کی بس دا شو چې تا مال پیسې راکړي او زه کور ته ورزم بیا رور لا ورزم هغه برا له خامخا را کوي مړه او چې کله ضرورت شنو ویم به تا کنه څنګه ترورا دغه نه ورلم سلام علیکم روان شو کنه سنا والله پاغز مکه میں پلاٹنگ شروع دے ڈیر غٹ گا کنا پیرا غلی دی اولا پیرا روان دی ادی میاشت تیم 1 کروڑ آمدن راغلی 1 کروڑ وے مات خان ستا او د شہزاد خان مڑ بسے تے دنیا جے دانو نے اللہ در کڑی دا اللہ دا بیا موعد تلی دا سی ویس کا سی اسے مات خان ویم دا دی پراپرٹی دی کمیشن دا چ پرو دے گنا ولا دی رنگ دی نورم کولے شوی دی دے رنگ ایکشن شیزا تو نظر ایک جرم ہے کہ یار لگ صبر ورکوا شہزاد خان ما ویل چار وار میں سنگا دی ادھی جیسے ہوئی گھر شہزادہ رو رہا ڈیر پگٹ امید را گلیم شہزادہ رکی زازا تا پیچارو دی دغه غونی سا او په ماخه دی ښا او کچری ضرورت می شو تا کنا نو را به شی بیا به چمن نه دا پانی ماړی غونډی کی او یو پن سوی بیا اوسی مو ډیراله خراب کټول